غانو کې نسلونه څو قسمه دي؟ څلور پنځه قسمه نسلونه دا. یو چې کومه دا برګه سپینه برګه ښکاري دا آسټریلین فریزن دي. دا تورې چې کوم ښکاري دا هالینډ فریزن دي. دا موږ سره چې کومه مخامخ ښکاري سیوالې دا موږ لوکل غواګانې دي. او سره چې کوم دا برګې غونډې غواګانې دا پیسې څومره کوي؟ نو دا مختلف پی کوي. بعضې غوا داسې راشي 8-10 کیلو پورې د ټیم کې، بعضې غوا داسې راشي 15 کیلو پورې مو کی. بیمار شي که نه نو دای بیا ډاکټرانو ستاسو څه حساب وي؟ ډاکټران دغه وي دلته موجود دي. بیا نور ډاکټران بیا بهر نه راوړ لکه ډي وي ایم دی، هغه دنیا رختې ډاکټران دي. بیا انچارج صاحب دی، هغه هم خپل ډاکټر دی. منیجر صاحب دی، هغه هم خپل ډاکټر دی. دولت خان صاحب هغه خو مخامخ حافظ کې ناست ډاکټران دلته موږ سره وي موجوده. د شپې ایمرجنسي پیښه چې فون ورپسې وکړو بیا راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې بخون کې مهربان ذات قدرمندو. زنن راغلی اګریکلچر یونیورسٹی ډیری فارم ته او تاسو ته نن دا معلومات ترلاسه کوم چې د فارم کې څو قسمه غواګانې وي یا دلته کم نسل غواګانې په دې پرورش کوي. دغسې ګډان دي پکې. قدرمنو دی ته خوراک کم ځای اچوي یا دی ولاړ کم ځای یا لش کم ځای د دی کېږي. نو قدرمنو دا ټول معلومات په زه تاسو ته ترلاسه کوم. نو مینوالو زما خپله خواهش دی چې تاسو ته هغه معلوماتي پروګرامونه وښیم، هغه ځایونو ته تاسو بوځم چې هغې نه تاسو معلومات ډېر ترلاسه کوئ. نو قدرمندو ما سره اوسئ. مینوالو دې ټایم کې ما سره دا رور ولاړ دی کریم الله بھائی چې دی دلته خدمت کوي. تقریبا 11-12 سال نه دلته دی ډیوټي کوي او د دې غواګانو خصمانه کوي. نو راځئ دی نه معلومات ترلاسه کوو چې دی څه وایي په دې هکله باندې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کریم الله بھائی څنګه حال؟ خیر شکر د الله کرم د الله احسان دی. ډېره مننه ستاسو، ډېره شکریه چې تاسو موږ خپل قیمتي وخت راکړو. دا راته ووایي چې تاسو سره غواګانو کې نسلونه څو قسمه دي؟ څلور پنځه قسمه نسلونه دا. یو چې کومه دا برګه سپینه برګه ښکاري دا آسټریلین فریزن دي. دا تورې چې کوم ښکاري دا هالینډ فریزن دي. دا موږ سره چې کومه مخامخ ښکاري سیوالې دا موږ لوکل غواګانې دي. دې کې دا کومې زیړې چې ښکاري جرسي غواګانې دلته یو دانه نیمه به ولاړئ او دغه نسلونه دي موږ سره. بس دا راته ووایي چې دا تاسو سره چې کوم دا برګې غوندې غواګانې دا پیسې څومره کوي؟ نو دا مختلف پی کوي. بعضې غوا داسې راشي 8-10 کیلو پورې د ټیمو کې، بعضې غوا داسې راشي 15 کیلو پورې مو کی. او بله خبره ده چې دا غوا پی ډېر کوي. جرسي چې کومه دغه پی لږ کوي، د هغې پی اندازې سره که نه د هغې پی ټینګ د دې فریزن غواګانو چې کوم پی دي دا لږ نري وي. دغه خبرې پکې دا سیوالې چې د انډین دي که نه؟ او دا خو موږ سره انډین نه دي. دا سیوالې خو موږ سره خپل لوکل سیوال دی که نه. د دې پی اوس حساب څومره کوي؟ دا خو پی دومره نه کوي خو بلکې د دې پی ټینګ وي ډېر زیات. مطلب نه چې سره برابر وي د دې پی. د دې خوراک څه بندوبست تاسو د یونیورسټي خپل د دې چې کوم موږ سره خپل پټي دي، بس هغې نه ولا خپل فیلډ وړو، وانډه ولا بهر نه راغواړو. لکه د دې هغه موږ خپله جوړو، کوتره موتره وګیا مایا ورته موږ خپل سټاف ته هغه وړو. فیډ چې کوم دی دا موږ بهر نه راغواړو. ولا خوراک اوس بندوبست دی؟ خوراک به دغه بندوبست دی ورته کې اوس شوتل دی او دغه دی جودر دی، به دغه خوراک ورته ورکوو بوسي ورسره. بیمار شي که نه نو دای بیا ډاکټرانو ستاسو څه حساب وي؟ ډاکټران دغه وي دلته موجود دی. بیا نور ډاکټران بیا بهر نه راوړ لکه ډي وي ایم دی، هغه دنیا رختې ډاکټران دي. بیا انچارج صاحب دی، هغه هم خپل ډاکټر دی. منیجر صاحب دی، هغه هم خپل ډاکټر دی. دولت خان صاحب هغه خو مخامخ حافظ کې ناست ډاکټران دلته موږ سره وي موجوده. د شپې ایمرجنسي پیښه چې فون ورپسې وکړو بیا راځي. یو ملګري خبره وکړه چې دلته سټوډنټ ریسرچ لم راځي. بیا بالکل سټوډنټ ریسرچ انیمل ډپارټمنټس کې بالکل هغه مخامخ د غیر ریسرچ سنټر دی، بس هغې راځي هلته دغه سروي هغې ځان له راوستي ورته ولاړ دي. پی اوس حساب دی فی کیلو څنګه تاسو ورکوئ؟ 100 روپۍ موږ سرکاري ریټ دی، 100 روپۍ ورکوو. عام پبلک ته پاره مو سرکاري ملازمان ټول یو ریټ دی. نو دا تقریبا تاسو کم ځای ته سپلای کیږي؟ دا مونږ بس کیمپس کې دننه سپلای کوو. یونیورسټي کې دننه کوم ایریا چې کیمپس کې کوم دننه ایریا راځي بس دلته مونږ سپلای کوو. قدرمندو دا کریم الله بھائی سره خبرې کوم پروګرام شروع کې چې څنګه وي او بیا هم تاسو ته یې لږ دراني در کوم چې دا اګریکلچر یونیورسټي ډیری فارم دی او دلته چې دی نو دی صرف چې دی نو دی ایریا کې سرکاري ایریا چې کوم د یونیورسټي حدودو کې نو دلته دی بیا پی سپلای کوي او عام بار نم چې کوم د غوا پی کمل حضرات خوښوي نو بار ځایونو نه راځي لکه داسې لوکل ایریا چې دی ځای کې کم دي نو خلک راځي او دوی نه پیلي نو ورکوي. کریم الله بھائی دا راته وایي څنګه چې تاسو وایي چې دیسي تاسو سره نسل دی که نه نو دا کم تاسو سره چې کم نسلونه دي کې د بارملکي شته؟ او دا ټول بارملکي دي. ټول بارملکي دا آسټریلین فریزن چې کوم دی دا بارملکي ده. آسټریلین دا برګ چې دا سپین او دا سپین برګ چې کوم دی دا هالینډ والا دا هالینډ ملک والا دي. دا دغه علاقې خو دي کې ګډان یا نور داسې تاسو سره چیلې موږ سره هغه سایډ کې دي هغه د ګلګت دي هغه ګډان والا سره هغې بیل سیسټم دی که نه هغه بیل لیکان دی هغې خپل سټاف دی بیل
هغې ته خپل فیډ هغې خپل بیل ورکوي. ښه جي ښه فیډ ورکوي. نو ستاسو دلته تاسو چونکې خو ستاسو ګورنمنټ د اړخه دلته یي که نه ملازمت کوي الله دې برکتي کړي نورم خو دا راته ووایي چې ستاسو د شپې دلته څه حساب وي د دې خصمانه د دې شپې دلته څوکیدار هم وي صفای والا بیل کس یو سکیورټي که نه او سکیورټي خو خپله سکیورټي ده که نه سکیورټي وي د یونیورسټۍ د اړخه یونیورسټۍ خپله سکیورټي ده باقي د موږ دلته د وي شپه ورځ دلته پروت دي د ډیوټي د شپې وي او صفای دپاره د شپې سړی راځي څوکیدار د موږ خپلي څوکیدار لکه د یونیورسټۍ سکیورټي نه علاوه موږ سره خپل څوکیدار مال کې ګرځي لکه یونیورسټۍ څوکیدار خو به ګیټ سنبالي د موږ خپل څوکیدار هغې مال کې ګرځي راګرځي چکر وهي راوي ګرنټه نیمه پس روځي هغو کې چکر مکر وهي راشي غوا بیماري بابو صاحب ته یاره دا غوا بیماره ده بابو صاحب راپاسي ورسره کریم الله بھائی د دې چې دا بیا کله لنګ وکړي د دې دا وارګه د دې بیا څه حساب وي مینوالو خو موږ بچو ته ورکوو بیا چې تر کومې پورې وارګه وي نو واړه بچي بس هغې ته ورکوو بس هم د دې هغه بچه ماشومانو ته بیا ورکوو او ماشومانو ته ورکوو موږ لکه چې کومه غوا لنګه شي هغې تقریبا 4-5 ورځې پورې وارګه وي هغه مو هغه بچو ته بیا چې تر کومې پورې دا پې کچه وي هفته وي څومره وخت پورې کچه وي که نه نو هغه بیا موږ دې بچو ته ورکوو او د دې نسل بیا څنګه چلي لکه چې د کوم د بچي وي دغې دا بیا تاسو خرڅوئ نران موږ خرڅوو پبلک هم پرایویټ خلکو له ورکوئ کوو کې که نه اوس دغه لیلامي روانه ده کېدای شي د 1-2 بله به زموږ لیلامي کېږي بس څاروي دغه اکشن والا هغه څاروي ولاړ دي اکشن والا مینوالو کریم الله بھائی دا خبر هم نوٹ کړه چې یکم نه به انشاءالله دی نیلامي وي نو دی بیا چې څوک خواهشمند حضرات یو لکه دې کې چې نو نر دغه تاسو خرڅوئ نه اوس پکې ښځې هم شته ښه ښځې هم شته دی پکې ښه جي ښه او دې تقریبا ریټ څه حساب دی د دې دا سپین دا برګ چې دی د دې څه ریټ یاره د دې ریټونو خو موږ ته علم نشته د دې علم وي اندازتن بیا او اندازتن 3-4 لاک پورې 3-4 لاک مینوالو نارمل غوا چې او دا خړې غوندې چې دی دا صحیح والې غوندې دغه هم تقریبا 2-3 پورې دغه هم کېږي پایو کې کمې تکړه دا پایو کې دا فریزن غواګانې تکړه دي دا خړې غوندې او دا سپینې برګې چې دا سپینې برګې چې دا پې ډېر کوي حاجی ډېره مهرباني کریم الله بھائی الله مې عزت وکړه ډېره مننه خوشحاله او آباد اوسئ